پانسی شوی دی او د دینه مخ یوم په دی چې هغه د لوګي د اسمر شوی د تاسو کتی شي کتون کو دا ارته کی چې داسې کیس ما اسنه هغه ځای دی کوم ځای کې چې یو نه دوه خره بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو دا وخت په خپل کلی کې موجود یو زمونږ سره چې دا سیټ باندې کوم ځناور دا خر تاسو ته ښکاري دا د یو څو ورځې راسې دغه ځای کې یو ځای جوړ کړی دی کسانو او په دې کې تړلې د ډېر ورځې راسې کتونکو د ته خوراک نه مېلی دی یا د لوږې نه مړ دی یا پانسی شوی دی او د دې نه مخکې هم په دې ځای کې دې کسانو یو بل خر تړلی چې هغه په دې ځای باندې پانسی شوی کتونکو دا دویم خر شو چې په دې ځای کې دا مړ کېږي دا د ځناورو سره ډېر انتهایي ظلم دی هر څوک چې په ننني دور کې خرې ساتي یا داسې قسمو څیزونه ساتي چې هغه په اوسني دور کې د کار نه دي مطلب څه کار پیدا ترې اغستې نه شي نو هغې له پکار دی چې دا ځناور ته اجازت ورکړي او پرېږدي ده باندې نه څه کار کو او نه یې پې څه راوړله هېڅ مطلب یې ترېنه خو صرف په یو ځای کې راګیر کړو تړلې چې هغه د لوږې د لاسه مړ شوی دی تاسو په دې شی کتونکو دا اوس خو ډېر زیات خراب دی ګیدړانو دې نور ځناورو خوړلې دی ختم کړی دی او کتونکو دا ډېر زیات ظلم دی ارزه کې چې داسې قسمه ځناور اوس د خلکو نه فارغ دی نو پکار ده چې هغې ته اجازت میلاو شي دا یو څو خبرې مې تاسو سره شریکولې او د دې ځناورو په باره کې چې دوی سره دومره ظلم کېږي نو دې خلکو ته پکار دی چې داسې قسمه ځناور دوی ته اجازت ورکړي او دا پرېږدي چې دوی خپل ژوند په آزاد تیر کړي او دلته اوس ته نورم د ګډو بچي مهمه راځی تاسو چې هغې چې هغه د تم او خیمه چې د هغې سره څه ظلم کېږي راشي دیرم خو له غلو د چغې تاسو وره دي دیرم پس سره پسار کې لګون ته پیور کی او د دې ګړې دا کسان او شړی او د بیا ټول هغه ته باندې کې ما هم راشي دي د تلک په بیا ور او بیا چې سار وتی دي کدن کو ردینم درې پچی نشي وی دي هغه مال ته پاتو خو هغه ختم شي وی دي دا د زناور سره دام یو قسم د ظلم دی چې دا خلک کوي دلته کې خره تړلي او نسه دګیا غوړشته نه د اوبو او بس هغه دلته کې ولاړي شپاره او تړلي دا غستنو بس هر دا چې هغه مړ شي تاسو او کتل کتون په دې ویډیو کې چې دا اوس خپل ورځ چرته مړ شوی دی د نه مخ یو بل هر مړ شوی دی نو کتون کو ډیر زیات ظلم د سناورو Hello.